السلام عليكم او ستړي مشاي زیاوله ما دا د شنه ډنډي دې ته په چکر باندې راغلیو دا وګوره مخامخ د شنه ښکاری خوا کې یو ډنډي دې خواله بزو تاسو ته خو چې دا څنګه ځای دی او دې ډنټه دا به څنګه راځي دا وګوره مخامخ خوا کې بيزي دي دا به هم تاسو ته خو دا وګوره وستي خواته راورسېدلو د خوا کې دا بيزي دي دا وګوره دا شنه چې دا صرف په دې ځای کې دا یو شنه ده دا وګوره دا ډېره انتهایي یو غټه ونه ده دا وګورئ دا وګوره دې ډنډه چې دا اوبه د کوم ځای نه راځي دا د دې ځایونو نه ګیر چاپېره ورته نارې راغلي دي باران چې کله ډېر زیات وشي نو دې ډنډ کې دا اوبه جمع شي او دا اوبه بیا د ډېر وخته پورې وي دې ته دا څاروي راځي دلته په دې کې دا اوبه څښي دا وګوره ګیر چاپېره درې سر چې کومه ایریا ده دا هغه ده دا غواګانې ورته راغلي دي دوی هم په دې ځای کې دا اوبه څښي او بیا په دې غره کې ځان سر کوي دا بيزي اوس راغلي دا غرمه ټایم دی دوی ځان هلته ملاستې دي دمه کوي دا وګورئ د شنې دا ډېر یخ سوری دی ډېر یو ښکلی ځای دی دا وګورئ دا بيزي په کې ځان له دمه کوي دا وګورئ دا وګورئ دې سرګې چاپېره چې څومره ایریا ده دا ده او لرې لرې پورې ځایونو ته هم ښکاري دا وګورئ دا پوری د سمندري سر ښکاري دا وګورئ دا ټپونه په دې ځای کې دي ډڼ خوشه دا نښترې پکې ولاړې دي ډېر یو ښکلی ځای دی دا وګورئ دې نه لرې لرې پورې علاقې هم ښکاري خو دې ځای کې اوس دا نښترې چې دي نو په دې نښترو باندې هغه ځایونه پناه دي ډېر یو ښکلی ځای دی دا و شنه ډڼ که ویډیو مو خوښه شوي نو پیج فالو کړئ او مخکې شیر کړئ چې نور ملګري هم وګوري. والسلام.